سلامونه ملګرو بیګا په آی پی ایل کې د ویرات کوهلی د ټیم آر سی بی رویل چیلنجر بنگلور دلی کیپیټل لا یو غټ شکست ورکړی دی. د شکست ورکولو نه پس د آر سی بی چانسز پلی آف مرحله د لپاره سوپر فور سټیج د لپاره د کوالیفای کېدو لږ راهکاره شو. جی یو میچ د آر سی بی پاتې دی او یو میچ مکمل پوینټ ټیبل طرف لزو. په دې میچ سکور کارډ چې کوم دی په دې بعد کې ډسکشن کوو. ځکه د ویرات کوهلی د ټیم چې آر سی بی چې کوم ټیم دی دی چرته پلی آف یا سیمی فائنل فائنل ته دا مطلب د آی پی ایل نه دی وتلی. نو دای فینز هم ډیر زیات دي. نو ډیر خلک غواړي چې دای کوالیفای شي پوینټ ټیبل ته. کوم راشو پوینټ ټیبل کې تاسو ګورئ جی. نو دې کې آر سی بی ټیم او د ویرات کوهلی ټیم شو او سی ایس کے چې نه سوپر کینګ ټیم دای مقابله روانه ده جی په سوپر فور سټیج د بارا. چونکه نو ټیمونو د بارا هم چانسز ده خو دای چانس ډیر ده چې دای سوپر فور سټیج دا کوالیفای شي جی. دا نت لیک سلو دی او درې ګیدارې پوینټ ټیبل راغو په سکرین د لخکاری جی. دیکھ تاسو ګورئ سی ایس کے په تین نمبر پوزیشن دی چنائی سوپر کنگ. سن رائزر حیدرآباد دی دی په چار پوزیشن دی خو دی دوه میچونه پاس دی بارہ میچونه کړي ټوټل به چودہ میچونه کیږي جی. دی بارہ میچونه کړي دی چانس زیات دی و دی رن ریټ هم زیات دی دا آر سی بی نه. نو دا سی ایس کے چې کوم دی دا سی ایس کے او دا آر سی بی مقابله دا دونی د ټیم او دا ویرات کوهلی د ټیم مقابله دا. ځکه دی دواړو اخرنی میچ ته لکه دا دونی د ټیم هم یو میچ پاتې دی او دا آر سی بی هم یو میچ پاتې دی. درې واړو تیرہ تیرہ میچونه کړي دي او اخرنی میچ چې کوم د یو بل سره نو ځکه دای مقابله ده جی. اوس د اخرنی میچ په آر سی بی ګټي د دغه نه د سی ایس کے نه او په خرن ریډ باندې به ګټي نو ال به آر سی بی سلورم پوزیشن ته لاړ شي او لومړني ټاپ فور چې کوم دی دای به بیا سیمی فائنل کوي جی. نو سی ایس کے او د آر سی بی مقابله ده د دونی د ټیم او د ویرات کوهلی د ټیم مقابله ده جی. چې ډیر فینس چې کوم واړی وای چې آر سی بی کوالیفای شي. آر سی بی په دې آی پی ایل کې سټارټ میچونه بایله کده یو سټارټ کې دوه میچونه ګټلې وي نو اوس په ډیر په اسانه باندې کوالیفای شي جی. را به شو د بیګانی میچ سکور کارډ لا 187 رنزونه کړی دی آر سی بی جوړو باندې بیټنګ کړو جی. نو منی بیټنګ کې 187 رنزونه دای کړی نه هکې لړیان اوټ شله ورونه مکمل والی دی. کوری 13 بار 27 رنزونه کړی دی. ډوپلیسی 7 بال 6 رنزونه ویل جی 29 بال 41 رجت پټیدار 32 بال 52 رنزونه گرین 24 بال 32 نټ اوټ هم پاتې شوی دی. لمرور 8 بال 13 رنزونه دینیش کارتیک فیل شوی دی. د ور حال میچ کې سکور کړی دی. کچری دی میچ کې هم سکور کړی ونه بیا د سکور 200 پلس پاو. سویپ نرسنګ 1 بال 0 کرن شرما 6 بال 4 او سراج 0 بال 0. کته وګورئ تاسو د دلی کیپیټل بالینګ ایشان شرما زوړ کلاړي دی 13 بال 3 اور کړي دي 31 رنزونه اور کړي یو وکټ ایستلې ده. خلیل احمد 4 اور کې 31 دو وکټ. مکیش کومار 3 اور 23 یو وکټ خه بالینګ مکیش هم کړي دي. اجر پټیل 3 اور 24 وکټ یو نشته. کلدیپ 4 اور 52 یو وکټ ایکسپنسیو صابر شوی دي. راسخ سلام 3 اور 23 دو وکټ راسخ سلام پکې هم خه بالینګ کړي دي. اوس راشه تاسو د دلی کیپیټل بیټینګ وګورئ نو دلی کیپیټل ټوټل ټیم په شلم اور کې په 140 رنزونه باندې اوټ شوی دی جی. وارنر پکې ورسره یو رنز کړی دی. جیک 21 رنزونه کړی دي. ابھیشیک پورن 2 رنزونه کړی دي. شای هوپ 29 رنزونه. کوشاګارا 2 رنز کړی دي. اجر پټیل کپتان دی جی د پکې 57 رنزونه کړی دي. سٹاپ 3 رنزونه. راسخ سلام 10. کلدیپ 6. مکیش 3. ایشان 0 جی. د ویرات کوهلی د ټیم د طرفه خ بالینګ سویپ نرسنګ 1 اور 9 یو وکټ ایستلې ده. محمد سراج 4 اور 33 یو وکټ خ بالینګ جی. یشدایل پکې ټول نه خ بالینګ کړی تقریبا 4 اورونه کړی دي. 20 رنزونه ورکړي او درې وکټې پکې هم ایستلې دي. کرن شرما 2 ور 19 وکټ یو نشته. لوکی فرګوسن پکې زبردست بالینګ کړي 4 ور 23 دو وکټې. کیمرون ګیرین 4 ور 19 یو وکټا. ویل جیک یو اور کړي دي او 14 رنزونه ورکړي دي. ویرات کوهلی ته اوس هم چانس تر کوالیفای کېدو خو آر سی بی نه میچ ګټي د سی ایس کے نه د دونې د نو میچ ګټي او خرن ریټ سره به ګټي نو ال کوالیفای کېدې شي جی. نو دا مکمل سکور کارډ د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.